بالله والصلاة والسلام على رسول الله ما بعد. باب الخوخة والممر في المسجد. امام بخاري رحمة الله عليه بالباب روڑی ودس یو باب مخیم ترشو چی مسجد باندی لار جوڑول سنگ دی. مسجد باندی لار جوڑول دا پا دو طریقو دی، یو دا دا چی دس وقت کی یو دسې عادي لاره ده چې هر وخت خلک په جومات کې هر سړی راځي او هره زنانه راځي، نو دا صحیح نه ده. مسجد نه به داسې لاره نه جوړوي چې په هغې کې هر سړی او زنانه را روان وي، ځکه چې کله داسې یو عامه لاره د دې نه جوړه شي او هر سړی راځي او هره زنانه، نو دې کې به یو جنوب سړی وي او دې کې به یو حایزه زنانه دا به هم راځي، او دا د مسجد بې ادبي ده، ځکه د جنوب او د حایزې مسجد ته راننوتل صحیح نه دي. او که اسی یو انسان تیریږي او په حالت د پاکۍ کې په مسجد کې تیرېدل جایز دي. دغه رنګه خوخه چې کوم دی، کڼکۍ او دروازه، وړه دروازه مسجد طرف ته ماتول، دا جایز دي. د دې خلکو دا دروازه مسجد طرف ته ماته کړلی شي، خو نبی کریم صلی الله علیه وسلم بیا ټولې دروازې بندې کړې وې، لکه دې حدیث کې وستا سوګورای چې دا ټولې دروازې صرف د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه دروازې پرېښوده، د هغې اجازت نبی علیه السلام وکړو چې صرف دا یو پرېږدی او دا نورې بندې کوي. د هغې وجه هم دا وه، لکه وروستو د دویم حدیث کې وروستو ذکر کوي انشاءالله، دوه وجوهات امام ابن حجر رحمه الله ذکر کړي دي فتح الباری کې، چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ولې د ابوبکر صدیق رضی الله عنه د دروازې یا د کڼکۍ چې مسجد ته کمه راماته وه د هغې اجازت یې وکړو او د نورو ټولو د بندولو حکم یې وکړو چې ټولې دروازې دې بندې شي، صرف یو د ابوبکر صدیق رضی الله عنه د کور دروازه دې کولاوي. وبه قال حدثنا محمد بن سنان قال حدثنا فليح قال حدثنا ابو النضر عن عبيد بن حنين عن بسر بن سعيد عن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه قال ابو سعيد الخدري رضي الله عنه فرمي خطب النبي صلى الله عليه وسلم فقال خطبه ورکړه نبی صلى الله عليه وسلم، نو یې فرمایل بکې نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا خطبہ ورکڑا، پدی خطبہ کی د خپل وفات ته اشاره وکړه، پدی اشاره ارسو پوی نشو، صحابه ډیر ناستی، یو ابو بکر پی پوی شو. دی ته وی په قرائن باندې خبره معلومه ول، بعض انسان ډیرو خیاری چې خبره داغه په مخ کې وشي زر پی پویږي، او بعضی خلک په اشاراتو نه پویږي. نبی صلی اللہ علیہ وسلم سی په یو واجبان داس کې دا خبره وکړله، مراد یې خپل ځانو او دا خپل ځان یې غائب غائب وګرځولو، او یو سړی دی او یو بنده دی، داسې خبره وکړه. د خپل ځان نه تعبیر په دې طریقه باندې وکړو چې یو بنده دی او الله ولې اختیار ورکړو په مابین د دنیا او په مابین د دې کې چې الله له ورشي. یعنی الله یو بنده ته ویلې چې ای بنده، دنیا کې پاتې کیږي او که د الله خواله ورځې، نو وی دې بنده ویلې چې الله ستا خواله درځم، ستا سره چې کوم انعامات دي او ستا سره کوم مزید دي، یا الله د هغې خواله درځم، نو دا بنده بس وی الله رب العالمین خواله ور روان دی. صحابه کرام چې بس یو بنده دی، یو چا قصه نبی علیہ السلام کوي، یو سړی دی او الله ولې اختیار ورکو چې ته دنیا کې پات کیږي که الله خواله ورځي، غول الله خواله ورځم. دا خبره چې څنګه ابوبکر صدیق واورېدله په جاړه شو، نو ابو سعید خدری وی موږ حیران شو چې دا شیخ او دا بوډا پسه پسې جاړي د ابوبکر صدیق رضی الله عنه. نبی علیہ السلام یو سړی یاد کړ، یو سړی دی او الله ولې اختیار ورکړی دی، او ورته یې ویلې چې ته دنیا کې پاتې کیږي او که الله سره څه شی دي هغې له ورځې، او دې بنده ویلې چې زه یا الله ستا سره چې څه دي هغې له درځم. نو دا ابوبکر په دې کې د جړا څه خبره ده چې جاړي. وایي بیا وروسته موږ ته پته ولګېده چې او ابوبکر خو زموږ نه ډېر لوی علم والا دی، په دې اشاره پوه شوی او موږ صحابه پې نو پوه شوي. دا خو د نبی علیه السلام د خپل وفات خبره کوله، وایي ځکه ابوبکر صدیق پوه شو، خطبه کوله نبی صلی الله علیه وسلم، فقال وی فرمایل ان الله یقینا الله خیر عبدا اختیار ورکی او بنده لا بین الدنیا په ما بین د دنیا کې و بین ما عنده په ما بین دغه څه کې چې الله سره کوم انعامات دي. یعنی الله یو بنده له اختیار کوي، بنده دنیا کې پاتې کیږي که ما سره کوم مزید یې هغې له راځي. فاختار ما عند الله، نو دې بنده غوره کړه هغه څه چې د الله تعالی سره دي، و یا الله نه هغه تا سره چې کوم انعامات دي هغې له درځم، دنیا کې نور نه پاتې کیږم. داسې یو خبره نبی علیہ السلام وکړه، په دې کې فبکا ابوبکر، په جړا شو ابوبکر صدیق رضی الله عنه. فقلت فی نفسی ابو سعید خدری رضی الله عنه فرمایو، ما دې زړه کې ویلې چې ما یوب کی هذا الشیخ، څه شي په جړا کو دی بوډا لره
ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ دی وقت کے مشر سڑے دے سپنگیرے دے وی مال چی دا بڑا لا پس پسی جاڑی چی این یکن اللہ کچرت اللہ تعالی خیر عبدا اختیاری و بندل ورک بین الدنیا پا ما بین دنیا و بین ما عنده پا ما بین دا غصہ کچھ دا اللہ سر دی فاختار ما عند اللہ نو دی بندہ ورک آغا نعمتون چھ دا اللہ سر دی نو دی کر جڑا سا خبر دا یو بندہ دے ہو دیو کس قصہ نبی علیہ السلام وکڑلا ہو یو بندہ دے واللہ تیل دنیا کی پاتی کی کہ کمال رازی ہے ماسا کمی مزید ایل رازی او دی بندہ ویلی اللہ بس غیل درزم نو دا بکر پا دی پسی ولی جیاری خدا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سوچ چکم زیتا رسیدلے واغذیتا دا ابو سعید خدری او دا دینور صحابو سوچ نو رسیدلے ذکر دا اعتراض پا ابو بکر صدیق کڑی دا پسیش پسی جیاری نو پا دی کہ وی بے رست منگتا پتا ہو لگی دا چی نبی صلی اللہ علیہ وسلم وفات شو دا بندہ خو پخپل او نبی علیہ السلام خو پخپل زانی غائب حساب ک یو بنده دی او دا سکار و سروش وی فکان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم هو العبد دغه بنده نبی علیہ السلام پخپلو وکان ابو بکر اعلمنا او ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پا من طولو صحابو کی زیاد پویا معلوم شو چا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ تالا جور علم ورکڑے پا اشاراتو دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم پوی دا دمر پویا شو چی نبی علیہ السلام عام یو بنده ذکر کا او مراد خپل زانو خبر عامو کہ او بنده دے والله ولی اختیار ورکو دنیا کی پات کی کمال راضی دے ولی اللہ تعالی درزم نو بکر صدیق تپ تا ول گی دا چ عامو بندگانو نہ اللہ رب العالمین دا اختیار نہ دے ورکڑے ما تعالی چ سنگ چل لے بندہ خو خدی دا چ مڑ دی کما کنا نہ من تا دا اختیار من زمن با خو خنی او مرگ برابر راضی او پیغمبرانو دا خصوصیت دے چ یو نبی بانی کلم مرگ راضی مخ کنا وتا اللہ رب العالمین اطلاع ورکئی دا نبی مقام دے رستہ بتا صلی حدیث راشی پہ جنائز کی چھ موسیٰ علیہ السلام لما لکل موت راغے ویزا اللہ را لے گلے مو ویزا تا وجنم تا نروح حق لما پس پیڑا ہوا لو نبی اللہ تل چی اللہ دا تا زچال لے گلے مو دا مرک دا سر ارادہ نشا چھ ماو تا دا مرک خبرو کا پس پیڑا ہوا لو نبی آو تا اللہ را لے گلے چھ ورطا ہوا ہے چھ ورشا دا یو غیب ملا لاس کی دا چھ سونا اختدی دا لاس دلان دی راغ پا دمرا اندازہ کلونا بستا دا عمر زیاد چھ نو چھ راغ موسیٰ علیہ السلام تا دا خبر اکلا موسیٰ علیہ السلام رتل خانو بیا بسی وی بیا با مرگی وچی بیا مرگی وستی وی نو گورا پیغمبرانو تعالی رب العالمین مخ کینا د مرگ خبر ورکی بل چاله نه ورکی نو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ دغه خبر نه اندازه ولګول چې دا بنده نبی کریم صلی الله علیه وسلم دی او الله رب العالمین ولدا اختیار ورکړی دی نو ابو سعید خدری وکان ابو بکر اعلمنا ابو بکر په مونږ کې ډیر پوی او په دې خبره باندې پوی شو مونږ په پوی نشو ابیا قال نبی علیہ السلام تسلی ورکړه ابو بکر صدیق تا رضی اللہ عنہ تا یا ابا بکر نے ابو بکر لا تبکی مجاڑا ان امن الناس علی فی صحبته و ماله ابو بکر اللہ اکبر دا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ آشنا مناقب و فضیلتوں نے اے ابو بکر لا تبکی مجاڑا ان امن الناس یقینا ڈیر آغا احسان کون کے دخل کن علی پا ما باندی فی صحبتی ہی پا خپل مل گرتیا کی ومالی یو پا خپل مال کی ابو بکر ان ابو بکر دے صحابو تیویلی پا ٹول نزیات احسانونا چی ما سر چاکڑی پا صحابو پا ملگرو کی دا ملگرتیا احسانونا او دا مال احسانونا آغا دا ابو بکر دی اللہ اکبر چی عرضے کی دے ما سر ملگرین پا تشوی دے پار میدان کی را سر ولاد تر دے پوری چی دا ہجرت کی نبی علیہ السلام زان سر ایس سک مرگری نکل سیوا دا ابو بکر صدیقنا سخ سفر کی او هغه درې شپې د غارې ثور سره د کړي دي یو نور قسمه قسم قربانین د مال لورې مول ورکړه او مالونه په قربان کړي وای ما باندې د ډېر احسانات کړي ان امن الناس امن الناس معنا دا ده اکثرهم جودا لنا بنفسه وماله چا چې ما باندې خپل ځان او مال نه چا ورکړي دي په دې ټولو صحابو کې زیات هغه ابو بکر دی بیا نبی علیہ السلام فرمایل ولو کنت متخذا خلیلا او کچرت زنیون کې ویچاله رپ اعتبار د خلیل سره کما سوک خلیل نیولے خلیل د خلت نه خلت خالص دوستانه ته وی لکه ابراهیم علی السلام الله رب العالمین خلیل ګرځولے نو زمون نبیم خلیل ګرځولے دے او حبیبم ګرځولے دے او خپل خپل نور صفات نو که په انسانانو کما سوک خلیل ګرځولے نبی علی السلام فرمای نو من امتی زما د امتنا لاتخذت ابا بکر انما بخامخ نیولی ابو بکر په دغه خلت سره خلت خالص دوستانه چې مینس په کې دی چا زی نه نورا د بل چا زی په کې نه د سی ملګرتیا او دا ملګرتیا د پیغمبرانو د الله سره دا محبت چې د الله او د نبی په مینس کې دونه محبت یو کلک تعلق چې مینس کې سو کم ناراضي نو کې په انسانانو کې زما سو خلیل وي ابو بکر وي ولكن اخوه الاسلام ومودته لیکن رور ولی د اسلام او هغه مودت او محبت د اسلام هغه شته دی
دا مبتدا دا خبري ولا حذف كړي دي ګوره اغه دا دا ولكن اخوه الاسلام ومودته يعني افضل من كل اخوه وموده لغير الاسلام ادي اسلام چې کوم ورور ولي دا او مين دا دا افضل دا اري اغه ورور ولي او مين نه چې د اسلام نه غير وي اصلي رشتہ او اصلي خپل تعلق او مين محبت او ورور ولي د اسلام ورور ولي دا او دا تاسو په دې تجربه وکي دا عقیده چې کوم رشتہ دا مضبوط او د ایمان دا ډېر خپل خوګه رشتہ دا تبه یو ځای تلاټ شي او پر دې انسان وي او کله کله به دي چې استاد جب بم نه او استاد رنگ او د نسل بم نه او استاد ملک بم نه مثلا حرم ته ولاړ شي بل ملک ته ولاړ شي اول تبو ګور چې انسان دی پنسیو چې تکړی او سنت او تابعدار دی توحید عقیده دی او په حدیثو مین دی او تا کوم د صفات استاب سره مینه پیدا شي زګه چې د اسلام مینه او د عقیدې رشتہ او دار ور ولید اړه خوګر ور ولید در دې خپل غریشته دارانو د مینې نم ډیره مضبوطه ای بیا نبی علیہ السلام فرمایل دی اخیری جمله کې باب سره مناسبت ده لا یبقین فی المسجد باب باقی دینه پاتې کیږي په مسجد کې یو دروازه م الا صد مگر دا ټوله دي بندې کړلې شي مسجد طرف ته چې د گاونډیانو سمره دروازې ر صحابه را ماتې وي نبی علیہ السلام فرمایل دا ټوله بندې کړي الا باب ابی بکر مگر یو دروازه به کلاوي د ابو بکر صرف د اجازه کوم بس دینه معلومه شو چې مسجد طرف ته ګوره کڼکۍ ماتول دا جایز دی لار جوړول خاص کر د امام د پاره ځکه دینه بعد ابو بکر امام دی کنه او دغه وخت کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کله مرض الوفات کې و نو ابو بکر صدیق امام مقرر کړو او د نبی صلی الله علیه وسلم د وفات نه بعد به دا خلیفه نو د دا دروازه دی وی چې د مسجد ته زر راځي نو امام د پاره دا شته دی دا گنجایش او دا اجازه چې د امام د پاره یو خاص لار د مسجد طرف ته جوړ کړی شي جایز د کله د امام کور لند دی مسجد سره دیوال په دیوال لے. نو که چرته په دې کوڅو محله دا سره تاویږي په لری لار راځي او د دې په ځای دیوال مات کې مسجد طرف ته راځي دا جایز ده وبي قال حدثنا عبد الله بن محمد الجعفي قال حدثنا وهب بن جرير قال حدثنا ابي قال سمعت يعلى بن حكيم عن عكرمه عن ابن عباس رضي الله عنهما قال خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم في مرضه الذي مات فيه عاصبا راسه بخرقه دا اوس د نبی کریم صلى الله عليه وسلم اغه تقریر د مخ کې د حدیث پوره وضاحت کېدل چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم مرض الوفات کې دیو بیمار دی او په بدن مبارک باندې تب روان ده او د سر د درد د لاسې پټۍ تړلې په سر باندې او یو بیان یې کړو په منبر باندې ناشته دی تشریف فرما دی او خبرې کړې دي د ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ فضیلت ذکر کړی دی د صحابو ته اشاره کوي اشاره ودا دی ته چې ورځ خو وفات کېدو والا یما خدا ابو بکر مقام او مرتبه یې رنه کوي دا بستاسو مشری لکه دی کې درته ما ویلې چې د ابو بکر صدیق رضی الله عنه دا خصوصي تذکرې په داسې وخت کې ولې کړی نبی علیه السلام او د ده د دروازې د مسجد طرف ته ماتېدو چې کومه کلاو ماته وه د دې د بندېدو حکم یې نه دی کړی دا به کلاوي د ابو بکر دروازه به کلاوي نو ټولې بندې کوي دی وجې دوه ابن حجر صاحب ذکر کړي دا حدیث وایي بیا غوایو عبد الله بن عباس فرمائي رضي الله عنهما خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم رأوت رسول الله صلى الله عليه وسلم في مرضه الذي اغى بيماره خپلكي مات فيه چه وفات شو پاغي كي پاغ مرض الوفات كي مات دليل شه پدي باني چه صحابو عقيده دار چه نبي عليه السلام باني موت راغله ده دار صحابه کرام رضي الله عنهم در طول امت در سلف و در مؤمنان و عقيده دار چه پیغمبران باني مرگ رازي الله پلی کلي نو اغا بیماری چه نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پاک وفات شو په دې بیماری کې نبی علیہ السلام روته مسجد طرف ته عاصب الرأسه په داسې حال کې چې تړون کې او نبی علیہ السلام خپل سر لره بخرقه په یو پټۍ په کپڑا باندې دا غوړه کپڑا چې هغه ته پټۍ مونږ وایو پښتو کې او په دې سر باندې تړلې وه ځکه سر مبارک باندې بوج ډیر زیات روانو تاسو له وروسته راځي ان شاء الله جنایزو کې او د غزوه خیبر کې تاسو ویلې نبی علیہ السلام لاغه ظالم يهودي زهر ورکړو پاغا داغه بيزي پاغا دغه باندې وتزار چولې غوخه باندې ایول دعوت کړو ځکه يهود ډير خبيس قوم دي ډير خيانتګر قوم دي دی وجنه مونږ وایو زمونږ د نبي سره وفا نه د کړې او زمونږ د نبي صلى الله عليه وسلم سره دونه دشمني کړې مونږ او تاسو لاسو کې مونږ خو چې وسره باندې وشو ژوندیم تیري او بازي خلکو نه نه يهود دسي دي يهود دسي دي يهود الله وي چې سخت دشمني دي يهوديانو ده د اسلام او د مسلمانانو سره
نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام علی مدد دی زارو د خړلو د وجر انسان کنه بشری تقاضی خو غوی سره لګیدلې بیماریانو خو پیغمبرانو سره لګیدلې بلکې د نبی بیماری د عام انسانانو نسیوای تکلیف والی زیاته شدیده وی ځکه حدیث د عبد الله بن مسعود کتاب سو ورېدلې دی چې نبی علیہ السلام فرمایلی په ما باندې داسې تبه راځي لکه په تاسو کې په دوه سړو چې راځي. الله اکبر. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم شدت ډیرو تکلیف ډیرو په دې وخت کې او د الله نبی به فرمایل وی وذلك اوان انقطاع ابهري من السم الذي اكلته بخيبر. دا اغه ټیم اوس په ما روان دی چې زما رګونه شلیږي د اغه زارو د لاسه چې ما په خیبر کې خوړلې نو دې د لاسه اغه سر مبارک باندې بوج ډیرو. نو د سر مبارک نه دا کپړې اغه پټۍ تا وکړې وا او راغو مسجد ته تشریف راوړو. فقعد على المنبر نو کېناستو نبی صلی الله علیه وسلم په منبر باندې تشریف فرما شو بیان شروع. فحمد الله ده الله حمدي ویل واثنا عليه ده الله رب العالمين صفاتونه ذکر کړه یعنی خطبه الحاجه ویله. ثم قال به فرمایل انه ليس من الناس احد يقين النشت فخلقو کی یوتن امن علی چې ما باندې ډیر احسان کون کی فی نفسه و ماله په خپل نفس او مال کې من ابي بکر ابن ابي قحافه ده ابو بکر ابن ابي قحافنا دا ابو بکر ابن ابي قحافه چې ده ابو قحافه زوی ابو بکر د دنه زیات په انسانانو کې ډیر احسانونه په ما باندې چانه دي کړی. الله اکبر. څومره د الله او داغه د رسول دشمنان او د اسلام دشمنان دی هغه خلک چې ابو بکر صدیق رضی الله عنه ته کنزل کوي نعوذ بالله لعنتونه پی وای د روډ په سری پی وای دا نیټ تر ډک دی د صحابو د دشمنانو د دغه بکواساتونه د الله نبی وای په دې ټول امت او خلکو کې په ما باندې د ابو بکر نه زیات احسانونه چا کړی نه دي. بل روایت کې راځي د دې احسان بدله زه نشم خلاصولی الله به ولور کوي آخرت کې او جنت کې. د ابو بکر په ما دومره احسانات کړي هم په خپل نفس سره او هم په خپل مال سره او هغه د زړه ټوکړه هغه لورې مول ورکړي نبی صلی الله علیه وسلم لا چې هغه زموږ د امت مور ده عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها. بیا یې فرمایل ولو كنت متخذا من الناس خليلا او کچرته وای زه چې زنیون کوي د خلکو نه خلیل لره که په دې خلکو کې ما څوک خلیل ګرځولی لاتخذت ابا بکر خلیلا نو خام خام بابا نیولی ابو بکر صدیق لره خلیل خود ده سره زما د اسلام هغه محبت دی او ورورولي ده ولیکن خلت الاسلام لیکن خلت د اسلام هغه شته دی لکه دې مخکې مته ولیکن اخوت الاسلام مخکې روایت کې تیر شو و مودته خو د اسلام ورورولي ده زمونږ د دوی سره. او بیا وفرمای ولیکن خلت الاسلام افضل لیکن خلت او ورورولي د اسلام دا افضل ده دوستانه د اسلام دا افضل ده. بیا وفرمای سدو عني كل خوخه في هذا المسجد بندې کوي زماره طرف نه اډر دی بندې کوي زمانه دا ټولې دروازې د مسجد مسجد نبوي تر صحابه کورونه چې خپل خپل دروازې و ترامات کړي وي هر صحابي بچ منزل راتلو خپل دروازې نه بروته مسجد ته بډاری کرات. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایل دا ټولې دروازې بند دي ټولې دروازې به بنديږي غیر خوخه ابي بکر غیر د دروازې او د کڼکۍ د ابو بکر صدیق رضی الله عنه نه بس دا یو دروازه به صرف کولاوي. نو دلته ابن حجر صاحب وی نبی صلی الله علیه وسلم چې دا کار کړی دی وی دا د دې وجنه چې نبی علیه الصلاه والسلام باندې تکلیف ډیر روان دی او دی وخت کې به جمع نشو کولی بدن مبارک کې طاقت نو خپو مبارکو کې طاقت نو مسجد ته دراوته نو وی دا کار نبی علیه السلام کړی دی فی مرض موته په خپل مرض الوفات کې وذالک لما امر ابا بکر ان یصلی بالناس وی دا د دې وجنه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم امر کړی ابو بکر صدیق رضی الله عنه چې ته خلکو ته جمع ورکه نو فلذلك استثنى خوخته بخلاف غيره ځکه نبی علیہ السلام د کڼکۍ استثناء وکړه د دروازې چې دا دروازه به کولاوي یعنی وړه شان دروازه وا دا به کولاوي په دې ابو بکر صدیق رضی الله عنه مسجد ترازی نور ټوله بند کړي. دویم قول دا د ابن حجر سیب دویم وجه دا ده چې ان ذلك من جمله الاشارات الى استخلافه دی کوي هغه کمی اشارې چې نبی علیہ السلام خلافت د ابو بکر صدیق رضی الله عنه ته کړې وي یو پکې دا اشاره هم ده لکه په حدیث کې ډیر اشاری دي دی باندې مخکې مونږ خطبه کړې الحمدلله چې د ابو بکر صدیق رضی الله عنه د خلافت په کوم دلایلو باندې ثابت دی. نو په هغه کې یو دا ده چې دی وخت کې نبی صلی الله علیه وسلم اشاره وکړله چې زمانه بعد به زما په مصلا باندې ابو بکر ودرېږي دا د دې لایق دی بس څنګه مې چې د خپل ژوند په اخره کې د انتخاب کړی نو زما د وفات نه بعد به مده د دې لایق وي چې راضي به د قضیې به ودرېږي او خلکو ته به جماعت ورکوي. دا اعتماد د خوږ نبی صلی الله علیه وسلم په ابو بکر صدیق رضی الله عنه باندې. باب الابواب والغلق للكعبه والمساجد اوس امام بخاري رحمت الله علیه وبله مسله بیانې په مسجد کې دروازې جوړول څنګه دي او مسجد ته تالی اچول چې کله خلک مونځ نه کوي او مونځ نه غیر ټیم دی نو تاله ورته اچولی شي که نه
آیا سوک خو به داسې نه وایي چې هلکه د الله کور دې تاله کړی دی؟ نه نه، وایي دا جایز ده، دا جایز ده، ځکه اکثر چې کوم دی داسې څوک راشي چې مسجد ګنده نه شي، یا دې وخت کې خاص کر غلاګانې خلک کوي، ټول خلک خو صدقه نه وي، دا تقواداره نه وي، بای ظالمان داسې شته دی چې د مسجدونو سیزونه وړي، د الله د کور نه غلاګانې کوي، حیران به شي وته. نو مسجد دپاره دروازې جوړول هم جایز دي، او مسجد دپاره تالې ساتل هم جایز دي چې دروازه پرې تالې کیږي، دې دپاره چې حفاظت یې وشي. خادم به مقرري، مؤذن مقرري چې مانځه ټایم کېږي کلاوي کې، او چې مونځ ټایم ختم شي، دې دپاره چې مسجد بې ادبي ونه شي یا څوک څه نقصان ونه کړي، نو بندي کې جایز ده. دې باندې اوس حدیث راوړي. نو باب دی په بیان د دروازو جوړول کې، ولغلق او هغه تالې جوړول. غلق څه ته وایي؟ ما یغلق به الباب، چې دروازه پرې بندیږي. للکعبة د کعبې دپاره دام جایز، ځکه دې کعبه کې دا دروازه لګېدلې ده. او د ابراهیم علیه السلام چې کومه کعبه جوړه کړې وه، هغه کې دوه دروازې وې، او هغه اوږده مو اوس خو دا حتیم بار کړی کنه ګرد ځې، دا د مکې مشرکانو چې کله جوړول هغه پیسې ورسره کمې شوې، نو دا تې بار شوې. دام د دې کعبې سوه، دې وجه نه طواف چې کې د هغې نه به اخوا کې بهر به کې، دې کې دننه به طواف نه کې. او که مقره ته الله درکړه، او دې ځای کې دې نفل وکړو، دا شوې لکه ته چې کعبې ته ننوتې او نفل دې پکې وکړه. نو د کعبې دپاره ګوره دروازه او کنجینې دا شته دی. اوس درته واقع راوړي. نو په دې کې چې دی د کعبې دپاره والمساجد، مسجدونو دپاره دروازې جوړول او تالې، دا جایز دي. قال ابو عبد الله، امام بخاري صاحب وایي، وقال لي عبد الله بن محمد، ما ته ویلي وو عبد الله بن محمد الجعفي، او مونږ ته حدیث بیان کړی دی، سفیان ابن عیینه عن ابن جریج، د ابن جریج نه، ابن جریج خپل نوم عبد الملک بن عبد العزیز دی، عبد الملك بن عبد العزيز. اغي ابن جريج سيبوي، قال لي ابن ابي مليكه، ويماتا ابن ابي مليكه رحمه الله ويلي دا تابعي دي دا قول تاسو له مخ كتير شو كتاب الايمان، ويماتا يا عبد الملك، يا عبد الملك، يرى لو رايت مساجد ابن عباس وابوابها، لو دا لو تمنايه دا هي كاش چتا لدلوي اغه مسجدونه دا عبد الله ابن عباس او دا غي دروازي دي لدلوي، ډير مزيدار وي، ډير مضبوطي وي. نو ګوره عبدالله ابن عباس په بصره کې دی، او په بصره کې د مسجدونه جوړ کړي وو. عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنهما د نبی علیه السلام د تره زوی دی، صحابي دی، او ګوره د خپل مسجدونو دپاره څه جوړې کړي دروازې، تر دې پورې دونه ښکلې دروازې جوړې کړي دي چې ابن ابي مليكه د عبدالملک ته وایي، ابن جريج رحمت الله علیه ته، یره کتا چرته د عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنهما چې کوم جمعتونه په بصره کې جوړ کړي دي، کتا د هغې دروازې لیدلې وې چې څومره ښکلې وې، او څومره مضبوطي او مزیداری جوړې کړې وي. نو ګوره دلیل شو په دې چې د مسجد دپاره دروازه جوړول، هغې ته تالا اچول، دا جایز دي. وبه قال حدثنا ابو النعمان وقطيبة قال حدثنا حماد عن ايوب عن نافع عن ابن عمر. دي حديث کې د امام بخاري دوه استادان دي، ابو النعمان او قطيبة، ځکه وي قال حدث حماد قال حدثنا عن ايوب عن نافع عن ابن عمر ان النبي صلى الله عليه وسلم قدم مكه. عبد الله بن عمر رضي الله عنه فرمایي، نبي كريم صلى الله عليه وسلم مكه ته راغو، او چې کله مکه فتح شوې ده، هغه خبره ده. نو فدعا عثمان ابن طلحه، نو راوی غوښت عثمان ابن ابي طلحه، عثمان ابن طلحه الحجبي چې د سره د دې کعبې د دروازې کنجي وسره وه د تالې، هغې راغوت راشه لکه، او هغه دې وخت کې لا دغه دې ایمان یې نه دی راوړی، بیرستو ایمان راوړلو. نو نبی صلی الله علیه وسلم ته کنجي واخیسته، ډېر خپه شو چې دا کنجي به اوس چاله ورکوي. نبی علیه السلام ته تروی عباس وایي، مال یې راکه. علی رضی اللہ عنہ ته مال راکی جی، چې دا غټ شرف او اعزاز دی چې ما سره به د کعبې د دروازې کنجی. نو دا خو بیا ایمان هم راوړو دی صحابي، نو دی وته چې غمجن شه نبی علیہ السلام ته زاری کو چې ګوره جی، دا زمونږ یو عزت دی، الله مونږ راکړې په خوانه پلار نه کنه، را سره چابیر روانه ده، او زه خدمت کوم، نو مال راکی زی لایق. او آیتونه مراغه د پتاید کې، الله اکبر، چې الله رب العالمین تاسو ته امر کوي، ان تؤدوا الامانات الى اهلها، چې تاسو امانات خپل اهل ته وسپارئ، نه دی لایق دی. نو نبی علیہ السلام بیرته هم دله ورکړه، زه وایي دا به تاسو سره او دا به تا نه هیڅوک نه اخلي، ستا خاندان کې به چلیږي. اوس هم دا کنجي د ده په خاندان کې را روانه ده، د کعبې کنجي. نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا عثمان بن طلحه وغوښته، ففتح الباب، دروازه کلا وکړه. وګوره دروازه جوړول د کعبې د پاره هم ثابت شو، د مسجدونو د پاره هم ثابت شو، او تالا کولا وکړه. ګوره ففتح الباب، فدخل النبي صلى الله عليه وسلم، داخل شو نبی صلى الله عليه وسلم، وبلال وبلال واسامه بن زيد وعثمان بن طلحه، بلال مرسره دي، اسامه ابن زيد مرسره دي رضي الله عنهما، عثمان بن طلحه مرسره دي رضي الله عنه. ثم اغلق الباب، بیا بند کړه شو دا دروازه، دنه نه دروازه بند کړه. فلبث فيه ساعه، نبی عليه السلام په کله ټیم تیر کو دنه په کعبه کې،
هغه حدیث تاسو مخکې ویلی چې دوه رکعت هم پکې کړی، ثم خرجو بیا راووته. قال ابن عمر وی فبدرت، زه په منډه منډه راغم چا راته سوال جواب وکړو. تاسو مخکې حدیث کې ویلو ده پسې څوک لاړ چې لکه نبی علیه السلام کعبې ته ننوتې ته خو عرضه کې نبی صلی الله علیه وسلم پسې ګرځې یار عمل یې نوټ کې راشه کنه. دغلته نبی علیه الصلات وسلام کوم عمل کوي دغه هم نوټ کړه. و چې زه راغم ما نه مقمص شوله نبی علیه السلام راووتم، دننه مې اړو ونه کته چې نبی صلی الله علیه وسلم څه وکړ. فسألت بلالا، د بلال نه مې تپوس وکړو. فقال غرت الصلا فيه، مونځ یې وکړو نبی علیه السلام کعبه کې دننه. و دلته بیا تعداد نه دی ښودلی، دوه رکاتې کړي دي. فقلت في اي، وي ما ورته چې په کوم ځای کې کړی دی مونځ. قال وي فرمل بين الاسطوانتين، په ما بین دغه دوه ستنو کې. مخکې حدیث تاسو ته تیر شوی کومې دوه ستنې چې د کعبې په دروازه دننه شي او دا دروازه ستا شاته شي او بالکل ستا شا په شا دروازه پاتې شي او بیا دې ګس لاس ته کومې دوه ستنې وي، د دې په منځ کې نبی علیه السلام ولاړو. دغه نقشه ورته ذکر کړه. قال ابن عمر وي فذهب علي، ویو خبره مې یېره شوه، لاړه له زمانه یني زمانه یېره شوله. ان دا خبره اسأله کم صلا، چې زما دی بلال نه دا تپوس کړی وی چې مونځ یې څو رکاته وکړه. خو هغه نورو حدیثو کې راغلي چې دوه رکاته کړي نبی صلی الله علیه وسلم. نو ګوره د کعبې دپاره هم کنجي دروازه او د هغې دپاره چې کومه جرنده او تاله ده دا جوړه کړی شوې ده، او مساجدو دپاره هم دا جایز دي. باب دخول المشرک المسجد، باب د بیان د داخلېدو د مشرک کې مسجد ته. دا اوس بله مسله کې امام بخاري، آیا یو مشرک سړی مسجد ته داخلېدی شي او کنه؟ په دې کې یو د مسجد حرام حکم دی، یو د عامو مساجدو حکم دی، دې کې فرق دی. مسجد حرام چې کوم دی، کوم ځای کې چې کعبه واقع ده، دې ته مشرک نه راځي. ولې؟ ځکه الله تبارک وتعالی پابندي لګولې. سورې توبه کې الله فرمایي چې نبی صلی الله علیه وسلم کله مکه فتح کړه په اتم کال، نو په نهم کال نبی علیه السلام حج له لانړو، ځکه چې دا مکې ته لا مشرکان راتله حج له، هغوی پر بربنډه باندې طوافونه کول او نبی صلی الله علیه وسلم غیرت دا نه ګواره کوله، او بل هغه تلبیه به هم غلطه ویله، لبیک اللهم لبیک به چې ویل، بیا بلیل الا شریکن تملکه هو ما ملک، هغه د شرک ټکی به پکې ویلو. نبی صلی الله علیه وسلم ابوبکر ته ویل ته امیر شوې د حج، او علی رضی الله عنه سره مرګرې کړو، ابو هريره رضی الله عنه، بعضي صحابه چې تاسو په مینا کې ټولو ځینو کې اعلانونه وکړي په مکه کې چې را روان کال له مشرک نه راځي، بند پابندي شو. مسجد حرام کې پابندي ده، بلکې د حرام ځمکې ته به مشرک نه پرېږدي. انما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا، تدل حكم دي نو مسجد حرام ته مشرک نشینه نواتله. هر چی دا نور مساجد دي تر دې پورې چې مسجد نبوي یا بل، نو دې ته مشرک راتله شي. سوال جوابي څه خبره ترې، نبی صلی الله علیه وسلم له وفدونه راتله مسجد نبوي کې به تشریف فرماو، يهوديان به راتله ملاقات به کېد، کله به سوال لا وړي، کله به څه خبره را وړي، کله به اعتراض کو، کله به نبی صلی الله علیه وسلم څه دعوت ورکو، او کله بس مشوره وا، ځکه علاقه د پلاقه کو ډیره خبرې پیخیږي کنه. اسیرت کې ګڼ واقعات، او د نجران نه نسوارا راغلي ویسایان، پوره یو وفد راغلی او ډیر په جوش او خروش کې راغلی. نبی صلی الله علیه وسلم سره مسجد نبوي کې ناست، نو د غیر مسلم مسجد ته راننه وتل جایز دي. تر دې پورې جاغ نجران په واقع کې خدام راځي چې د مازیګر ټایم شو، هغوی بیا ودرېده او دغه ته مخ کړ بیت الشرق طرف ته، ځکه هغوی زموږ قبله هغه طرف ته ده، او دغه وکړه دا خپل هغه طریقه باندې هغه عبادت چې واغې موکړلو وای. او بیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اعتراضات و کڑو سوالات، او بیا اللہ سورۃ آل عمران نازل کو، نبی علیہ السلام دا غوی ټول شبہات جوابونه ورک، او بیا سره مباهله کول، او بیا و تختی دا غوی مباهله نشو کوله. بعضی نوجوانانو ته پلار کیول دین سوارو ته مشرانو ته پادرینو مادرینو چې دا پیغمبر سره دی سړی سره هم دا کړه وې کنه، جوابونه د ټول خبرو درکړه مناظره کې غوی پړکړی. اوس دا مباهله د سره کوله دا بم کړی وې، تاسو هغه ته څه کوي ځانونه غر کوي چې مباهله م کړی وې، الله مونږ تبا کولو، دا د الله حق پیغمبر دی. خو د زد د لاسې په ایمان راوړو، نو ولې ایمان نه راوړئ؟ دا نوجوانان خو لږ تکړی د مشرانو ته ویل، ویل بیا مونږ له دې دونه تنخواه راکولی شي چې کومه تنخواه مونږ له دغه راکوي هیر قل بادشاه، نو د بادشاه د تنخواه او د اړو د لاسې د الله دین قبول نه کړ. ډېر خلک دې تمو غرق کړ، تباو برباد یې کړ. نو الغرض مقصد مې دا و چې مشرکان په جنگ کې نیولی شوي، لکه اسامه د سمامه ابن اوسال واقع مخکې هم تاسو ته تېره شو پرون، هغه مشرک سردار دی او نیولی شوی دی په جنگ کې، په مسجد کې تړلی شوی دی ستنه پورې. ګوره مشرک را دن نکړی شوی دی د قیدی په شکل کې. نو داسې عامو مساجدو ته راتلی شي چې کله داسې عذر یې الله د یو علت په وجه. وبي قال حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن سعيد بن ابي سعيد انه سمع ابا هريرة رضي الله عنه يقول، ابو هريرة رضي الله عنه فرمای، بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم خيلا، نبي كريم صلى الله عليه وسلم ليګلو شه سواران، یو دسته ولېګله قبل نجد د نجد طرف ته،
هلته هغوی سره جنګ وکړه، هغه خلکو باندې حمله وکړه، نو سرداری تې ونیو. وجاءت برجلین دې دستې راوستو ځان سره یو سړی، من بني حنیفه د بنو حنیفه د قبیلې نه، یقال له ویلې کېد دې سړی ته ثمامة بن اوثال، ثمامة بن اوثال د دنومر دې سړی دی ونیولو. فربطوه بساریه من سوار المسجد، نو دې صحابو دې سړی لره وتړلو په یو ستنه پورې د ستنو د مسجد نبوي نه. امام بخاری ته څه ثابته کړه چې ګوره مشرک دی او مسجد ته را دننه شوی دی او بیا صحابو هلته تړلی دی. باب رفع الصوت في المساجد، باب د بیان د اوچتولو د اوازونو په مسجد کې، په مساجدو کې. رفع الصوت، اوچتول د اواز في المساجد، په مساجد دا څنګه دي؟ امام بخاری وایي دا ناروا ده. تقسیم پکې دی، ځکه اوازونه دوه قسمه دي. دلته د امام بخاری رحمت الله علیه دی باب راوړلو کې غرض دا دی چې د مسجد ادب وکا او چغې پکې مه وهه، شور پکې مه کوه، او دغه رنګه د مسجد بې ادبي مه کوه چې په زوره زوره خبرې پکې کې. مسجد او حجرې خلک فرق ساته کنه، زموږ دا خلک د مسجد حجرې خیال نه ساتي، دومره په زوره زوره لګي په جومات کې به د دنیا خبرې به کوي، فضول بکواس به کوي، ته به تیاران شي. یو هغه اواز دی چې هغه د دعوت دپاره دی او د دینی فائدې دپاره دی، دا اواز اوچتول جایز دی. لکه څه؟ اذان. اذان به په ښکته اواز نه کوي، اذان به په اوچت اواز کې، او دا د مسجد بې ادبي نه ده. دویم اقامت، دریم خطبه. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم په خطبه کې د خپل آواز مبارک دومره تیز کړو او د شهادت ګوته به خوځوله چې صحابه کرام فرمایي آواز به اوچت شو د نبی صلی اللہ علیہ وسلم، او داسې یو انداز کې به تقریر کو پرجوش، کأنه منذر جیش، گویا کې نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم د یو لخکر نه موږ له یره راکوي، لکه په یو علاقه چې یو لخکر حمله کوي او هغه سردار راپاس یو خلک چغې شروع کړي، خلکو ځان تیار کړي، ځان محفوظ کړي، او داسې یو جذبه کې به نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان کو د جمعې خطبه به کوله په ښکلي انداز کې. دا نه چې مړ مړ لګې او ټول خلک درته ودی، یو هغه ځای کې ډډه والي او بل ځای کې ډډه والي، داسې بیانونه نبی صلی اللہ علیہ وسلم نه دي کړي، ژوندۍ خبرې به کولې. نو دا جایز دي، درس پکې کیږي او مرګري ګڼ دي، او پاغې اواز اوچت چې دا جایز دي. او پاتې شو د دنیا خبرې، یا یو بل توازونه چې یا فلان، یا عبدالله، یا بکر، یا عمر، یا زید، موږ یو بل تواز کو، دا په چغې به دې کې نه وي، شور به نه کې، خپلې عامې خبرې دي، دا په قلاره کې. اوس دومره احمق خلکی قمقل چې په اودسونو ځای کې به ناستي، اودسونو په ځای کې دومره تیز تیز لګیای چې ته به حیران شې ټول جومات کې به تې څوک مونځ نشي کولی، مسجد کې به یو شور خیجی لګیا بای. تا خلک د سره تهذیب پکې نشته لی، په دې اړو پوهېږي نه چې دا مسجد دی، خان دي به پکې په بړقه بړقه باندې، دا ناروا کار دی. اوس دې حدیث ته وګوره. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا يحيى بن سعيد قال حدثنا الجعيد بن عبد الرحمن قال حدثني يزيد بن خصيفة عن السائب بن يزيد. سائب بن يزيد بكشران صحابو كده كشر. سائب بن يزيد فرماي رضي الله عنه وقال دي كنت قائما زو لعلم في المسجد بمسجد كي مسجد نبويك ولعلم خيال منشتا، فحسبني رجل يو سري ويشتن بوروكي كاني بانده، حسبني دي توجد اچاني پا مقدار وروكي شان كاني سكت زانتا متوجه كي كنا لسي وليش دي خلق ما تو گورا وچا ویشتم چې ما وته وکړه هغه طرف ته کم ځای نه چې د دې وړوکي کاڼي گزار په ماوش. نو فنظر چې نظر مې واچو فاذا عمر بن الخطاب امیر المؤمنین صاحب دی، عمر بن خطاب رضی الله عنه، دا د هغه د دور واقعات. نو زه ول ورغم جی و راته اشاره کړې خرج، زه ول ورغم جی خدمت و ما ته یو فرمایل، فقال یو فرمایل اذهب لاړشه فاتینی بهذین، لاړشه هغه دوه کسان نه دي، دا لږ مال راواله. ګور عمر رضی الله عنهم دومره احتیاط کوي، ادب چې دته आवाज نه دکړي، د مسجد دونه خیال ساتي، بلکې په وړو کې کاڼي باندې ځان ته متوجه کړي. او بیا ورته ور شاغه دوه کسان مال راواله مسجد کې. نو زرا هغه ما غوي تمویل چې لکه راشي امیر المؤمنین صاحب درته आवाज کوي عمر فاروق رضی الله عنه. فجئته بهما، ما عمر رضی الله عنه له دوه راوسته. نو قال هغه ته پوسو کو امیر المؤمنین ته فرمای من انتما او من اين انتما، من انتما سو کې تاسو او یو ته داسې فرمایل من اين انتم، ما ده کم ځای تاسو کم ځای راغلی. نو په دې کې چې دی قال دی دوان ورته ویل من اهل الطائف، جې موږ ملمانه یو د طائف نه راغلی، یو طائف سیدون کیو. نو قال عمر رضی الله عنه د ملمستیا له صرف کړی دی، کني عمر رضی الله عنه سب کوړه تیار و، سړی ته برا خطا کول د نرانو په شان حکومت یې کړی دی، سم وی حکومت ار سړی به ایغ نیغو نشنه حکومت یې کړی دی. زه دی وجنه مرګورته ما تاسو د عمر فاروق رضی الله عنه تاریخ او سیرت ضرور ولولای پتر ته ولېږي، او کم سړی چې ځان ته سیاست دان وای والله که د سیاست پالیف او بی پوه شي، سو پورې چې د عمر فاروق رضی الله عنه سیرت نه کتلې.
افسوس خبره دا ده نن کافر لګې دی کافر ملکونه یورپ والا د عمر فاروق رضی الله تعالی عنه تاریخ پړاوی فیدی تی اخلي او زموږ مسلمانان تی خبر نه دي مسلمان حکمرانان تی خبر نه دي د عمر فاروق رضی الله تعالی عنه سیرت مطالعه کول او داغه د دور خلافت مطالعه د هغه چا د پاره لازمه ده څوک چې دا غواړي چې زه د عدل حکمراني وکم. نو عمر رضی الله تعالی عنه ورته وفرمایل لو کنتما من اهل البلد یاره که تاسو چرته د دې ملک وی د دې علاقې د مدینې وی کنه لا اوجعتکما نو خامخا به ما نن دردولی وی یعنی کوړه مې تر خطا کوله د اډوکې مې دل دردول شدید سزا مې درکوله ولی وجه ورته وی ترفعانی اصواتکما فی مسجد رسول الله صلی الله علیه وسلم تاسو وازونه اوچتوی په مسجد د رسول الله صلی الله علیه وسلم کې یعنی دا خو بې ادبی ده چې په مسجد کې ته لګې شور دې جوړ کړی په زوره زوره خبرې کې نو داسې خلک چې دی وال غواړي وال چې کوړه د سری او د املا تې را خطا کې چې دی د الله د کوره دب نه پیژني دله د الله نه حیا نه ورځي او لګې په مسجد کې شور راخستی دی د دې نه ځان ساتل پکار دی. دې وجې نه موږ وایو چې ټیک د ماشومان ځان سره سړی راولي مسجد ته دې راولي ماشومان منی کول نه وي پکار تاسو له به راشي وروستو ماشومان به سړی مسجد ته بوزي خو بیا به ورته ادب هم ښیي دا مور پلار څه د پاره دا دې د پاره چې مسجد ته رالیږې یا ځان سره راولي نو بیا ورته دام وایه چې هلته شور مه کوه د مسجد ادب کوه خیال یې ساته دا به ورته تربیت به ورکوي اگر چې هغه بیا هم ماشومان نه بې احتیاطي کېږي خو مور پلار به ورته تربیت ورکوي چې ګوره دا مسجد دی او د الله کور دی او دې کې اجر میلاویږي او خاموشی پکې کوئ او ادب یې کوئ داسې به ورته وایي. نو دینه حدیث نه معلومه شوه چې په مسجد کې په زوره زوره خبرې کول څه دي ناروا دي او صحابه پرې خفه شوي دي او عمر رضی الله عنه پرې دونه غصه شوی دی چې دا دواړه کسان د طائف میلمانه وي که چېرته د دې ځای وی د مدینې وی نو ما به دردولی وی. وبه قال حدثنا احمد قال حدثنا ابن وهب قال اخبرني يونس بن يزيد عن ابن شهاب قال حدثني عبد الله بن كعب بن مالك ان كعب بن مالك اخبره دا عبد الله چې دی د کعب ابن مالک رضی الله تعالی عنہ زوی دی دا زوی ته دا حدیث نقل کړي ځکه دا زوی چې و د اخره کې د کعب ابن مالک رضی الله عنہ پستر ګنا بنا شو تاسو له تبوک په واقع کې راشي ان شاء الله. نو دبه د لاس نه نیولې دا زوی د قائدو دا پلار به د لاس نه نیولې ځکه ستر ګو باندې پلار نه بنا شو دا صحابي نو دا صحابي خو چې کوم ځکه کې ناست حدیث به ویل خپل واقعیت به ویل نو دا حدیث تی بیا دی زوی یاد کړي ذکر نقل کړي دی نو دا زوی وای وای زما پلار چې کوم دی کعب ابن مالک رضی الله عنه هغه مال خبر را کړی خبره هو مال خبر را ک انه تقاضى ابن ابي حدرد دينا له عليه في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم في المسجد دا وقته تاسو مخکې تیر شوی دا تاسو واره مخکې وای کعب ابن مالک وای چې د تقاضا وکړه د عبد الله ابن ابي حدرد نه دينا له د خپل قرض عليه چې پاغه باندې وای زما د پلار قرض د کعب ابن مالک په عبد الله ابن ابي حدرد باندې نو په مسجد کې راونی ولو خپل قرض یې غوښته في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم په زمانه د رسول الله صلى الله عليه وسلم کې في المسجد په مسجد کې په جمعات کې خپل قرض غوښته دا تاسو ته مخکې تیر شو پرون درس کې غالبا دا باب تاسو ته تیر شو چې په مسجد کې اخستل خرڅول ناروا دي چې په یو کس دي قرض یو په بل ځای کې نه موندلې کېږي او مسجد کې دي غیر کړو نو غوښتلې شی ته دا جایز دي ځکه نبی عليه السلام دته دا نه دی ویلي چې په جمعات کې تسله قرضونه غواړي دا نه دی ویلي ورته دی نه دی منع کړی دا ستا حق دی په مسجد کې غوښتې شي یا تا له یو سړی راشي او پتا ستا پې قرض دی هغه تاته وي چې هلکه هغه پیسې دي واخله تا نه مې سودا اخیستی نو سودا خو بار شوې وه خو که په مسجد کې تا له پیسې درکوي نو خیر دی خو په مسجد کې به سوداګانې نه خرڅې مسجد کې دوکانداري ناروا ده دن نه دا بې ادبي دی او بلکې خیرې ورته شوې دي او خپله د قرض معامله په مسجد کې چا سره چیړل یا نبی علیه السلام له معاملې راغلي چې ما په ده قرض دی او دا چلی او د باغ مسله ده او د ځمکې مسله ده او دا دا فیصلی کولای شي په مسجد دا جایز دي ته بدانه چې مړه سد دنیا خبرې دی راوړي جماعت ته نه دا جایز دی او عالم به شرعي فیصله کوي کنه د چا به د ځمکې لانجی د چا به د جیداد لانجی د چا به د کاروبار لانجی عالم له برازي په مسجد کې ویلې شي خو کاروبار به جماعت کې دننه نه کې مسائل باندې ځان پی کولای شي او استفتاء طلب کولای شي فتوا طلب کولای شي اوس ته ګوره جی نو چې وي ماته دا قرض غوښته نو فرتفعت اصواتهما اوچت شو اوازونه د دې دوانو د عبدالله صاحب وی زما د پلار او د عبدالله ابن ابي حدرد اوازونه اوچت شو حتی سمعها رسول الله صلی الله علیه وسلم تر دې پورې دا اوازونه رسول الله صلی الله علیه وسلم اورید او هو فی بیته او نبی کریم صلی الله علیه وسلم په خپل کور مبارک کې تشریف فرماو
فخرج إليهما رسول الله صلى الله عليه وسلم روته دي دوانو رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى كشف سجف حجرته تردي پورش نبي كريم صلى الله عليه وسلم لريكلا اغا پرده دخبل حجري مباركي ونادا وآوازي وكو يا كعب بن مالك اي كعب بن مالك قال قلت لبيك يا رسول الله حاضر ايد الله رسول فأشار بيده نبي كريم صلى الله عليه وسلم پلاس ماني شارة وكلا كعب بن مالك تا انضع الشطر من دينك داسي شارة وكلا چه خير دا قرص تنيم والا ځکه دا صحابي غریب وو په چا چې قرض وو هغه سره وې نه وسې نه کېده. نو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سفارش وکړو په څه کې چې خیر دی نیمې وته معاف کا او نیمې ته واخله. او په دې اشاره کې د لاس مبارک داسې کړو چاته چې د نیمې نو دا اشاره به کې دا یو لاس به داسې کې بل به داسې کې. نو قال کعب ګوره د نبی علیہ السلام احسان ته وګوره خپل صحابي سره احسان کړی دی. نو د کعب بن مالک ادب ته وګوره چې نبی علیہ السلام ورته وایي نیمې معاف کا هغه څومره ادب کوي بالکل جی نیمې معاف کو استاذ بخله مبارك مت نیم معاف کو نیم دی راکی. نو قال کعب نو ویل قد فعلت یا رسول الله بالکل جی یقینا ما دا کار کړی د الله رسول بالکل مو تستاس په خله مبارک او استاذ په سفارش بانی نیم قرض مو ته معاف کو نیم دی راکی خیر. نو قال رسول الله صلی الله علیه وسلم بی دی ابن بی حضرت تو چوس خو پاسه کنه قم فقضه پاسه وسل قرض ادا کنه مطلب دا دی اوس پوری دنه پوره غخت ما د سفارش کو چې دا قرض مې ته نیم معاف کو نو اوس خو له نیم ورکه کنه پردی مال به نه ساره بھائی سړی قرض کې ټال مټول کوي چې وسی کیږي چې وس دی نه کېده نو بے فنظیرت الی مای سره قانون دی بے ورته انتظار کیږي مهلت به ورکه او چې چا وس کیږي او قرض نه ورکه دا ظلم دی. ځکه حدیث کې راځي متل الغنی ظلم د مالدار سړی په قرض کې ټال مټول کول په تنخواه ورکول کې ټال مټول کول چې خی وس کیږي نو دا ظلم دی دا ظلم به نه کې. او دې کې مې راته پرون مسله ویلی وه چې ګوره دا په هغه حقوقو کې ته دا سپارش کولی شي چې نیم معاف کا یا دومره معاف کا یا دومره چې هغه د انسان خپل اختیاري حقوقي خیلی دی کنه چې انسان پکې اختیاري او اختیاري حقوقي او چې کوم د الله له طرف نه حدود دي او د الله له طرف نه کوم قوانین مقرر دي په هغې کې سپارشونه مفارشونه نه کیږي. لکه اوس مثلا بې واده زناکار دی یو سړی دی نعوذ بالله یا زنانه د بې واده دی او زنا وکړه هغې دپاره قرآن څوک کوړی ویلي سل نو پای کې څوک دا سفارش نشي کولی چې خیر دی چې دا لږ بیمار دی یا کمزور دی پنځوس سوله ورکوي نه هغه نشي کمولی ځکه هغه د الله قانون دی او حدود دی په هغې کې کمی نه کیږي هغې کې د چا اختیار نه چلیږي پاتې شو دا اختیاري خپل اختیار حقوق لکه زما پیسې دي په یو سړي باندې زه کولی شم چې نیمو ته معاف کړم څلورمه حیسو ته معاف کړم څه پرسنټیجو ته معاف کړم چې زه خیر دی به ته غریب دومره راکه او به دا نورې ته پاتې هکه زما خپل اختیار کې دي. باب الحلق والجلوس في المسجد اوس بل باب راوړي باب دی د حلقو جوړولو کې چې علمي حلقه لګېدلي لکه نبي علیه السلام به درس کوو مرګري به ورته ټول ناستو داسې د حلقې په شکل کې والجلوس او ناسته في المسجد په مسجد کې دا وي جایز دي. دا به انشاءالله تعالی بیا ووایو نن زما د مریم خرابه ده سینه مې سوره زونه لګه ګډوډه ده او ستاسو پرچیم شروع دي د بخاري پرچه به انشاءالله تعالی جوړه کړو د اول جلد او دویم جلد آب موشی ان شاء الله تعالی استاد پرچی چې کله ختم شوی د بخاری پرچه به اخیره کې وی ان شاء الله تعالی تیارې او تو خمزیدار وکړي.